get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو خوږو قدرمندو زم تاسو دوست تاسو هوست مصباح الله او تاسو ګوري زمون مارکیټس ول پروګرام کتونکو دا وخت زم موجود یم پېښور چینا وینډو کې نو زه په د پېښور چینا وینډو به وزټ کو نو مونږ سره اوسې او زمو پروګرام اخیری پورې وګورئ ګرانو کتونکو څنګه تاسو ګوري دا د چین ولا کوم سټیډیم دا چې چل الته کې کوم گیمونه و غیره کیږي او تاسو کته شي د سټیډیم ما کیمرامین صاحب تاسو ته نږدې نه وخی چې کوم د یو سټیډیم دی و غیره چې دلته کوم گیمونه و غیره کیږي دین علاوه تاسو کته شي د کوم چین ولا کوم هغه د ایرپورټ و غیره دی چې الته جزونه و غیره لینډینګ کی ډیر زیات جزونه دی منی اټ ا ټایم راتلی شي مطلب 15 16 سمثینګ جزونه دلته راتلی شي ګرانو کتونکو څنګه تاسو ګوري دا چین ولا چې کوم فاستست ټرین دا چې په سکندونو کې میلیونو سفر طی کوي او تاسو کته شي زما کیمرامین صاحب تاسو ته وخی دا ټرین دین علاوه تاسو دی ولا کوم جزونه دی ډیر زیات ترقی کړي ماشاءالله ډیر دین علاوه تاسو کته شي چې کوم چین او کوم الکترونیک چې کوم گاډي دی هغه تاسو کته شي دا دین الکترونیک کوم سټیشن دی هغه کې کوم گاډي چارج کیږي او زی دین علاوه تاسو ته کتونکو خی یو بل روم تاسو ګرانو کتونکو څنګه تاسو ګوري دویم روم کې موجود یم دلته چې کوم چاینا او پاکستان کوم فرندشپ او زمو کوم زړه پرایم منسٹر او تصویرونه پکې لګیدي دي بوټو صاحب تصویر پکې لګیدي دا جنرال ضیاء الحق صاحب پکچر پکې لګیدي دا زرداری صاحب پکچر هم پکې لګیدي دا دین علاوه بنظیر بوټو صاحب پکې یو پکچر لګیدي دا او دین علاوه کتونکو تاسو کته شي مختلف قسم ته پکچر پکې لګیدي دي جی ګرانو کتونکو څنګه تاسو ګوري د یو بل روم ته روان یو دا روم تاسو ته خی زما کیمرامین صاحب تاسو راشه کتونکو څنګه تاسو ګوري دا یو لایبرری دا د کې مختلف قسم ته کتابونه پراته دي چینا کلچر په باره کې کتونکو چرته مزه تاسو ته دا لایبرری خيو کتونکو څنګه تاسو ګوري ګیلری کې موجود یو زما کیمرامین صاحب تاسو ته وخی دا ګیلری د چینا کوم هغه د 3D کوم پینټینګ شوی دلته اوب تاسو ته خیو زما کیمرامین صاحب لغونه کیمرا ته وګی تاسو ته وخی دا کوم پکچر لګی دي
نه ډېرې مزې اغستې وي، ډېر خوندونه اغستې وي. مزید داسې قسم ویډیوانو دپاره زموږ یوټیوب چینل مارکیټس ورلډ سبسکرایب کړئ، زموږ فیسبوک پیج فالو کړئ. ما ته او زما کیمرامین ارشد خان ته راکړئ اجازت. په لوی الله مه سپارم.